دا په سوو باغونه دي بلکې په زراعو باغونه دي. نو ضرورت ما داسې ته د مخه هم وویل چې وزارت زموږ دا غوښتنه لرو چې زموږ سره کومکونه نور هم وکړي، دغسې کومکونه لکه دا وشي دا دې شروع شوي دي. د دې سلفرخونو په جوړولو سره به د دوی د تولیداتو په قیمت کې ډېر لوړوالی راشي او قیمتونه به یې ښه شي او په معیاري ډول به مارکیټینګ پروسه ښه مخته ان شاء الله. په هغه ټاکل شوي وخت کې چې موږ ته ټاکل شوي دي دوه میاشتې، موږ به خپل کار پر هغه معیار او سټنډرډ کله څنګه چې په تدارکات د پروسې د خوا څخه هدایت شوي دغسې مطابق به تطبیق کېږي. دا خو نو ډېر اړتیا لري، نو دا خو کشته خو دته خوندي ده، پکې سمیږي، پکې برابرېږي انشاءالله. وبه کې کېنو کې بیا مونږ غوښتنه دا ده چې یو بل ځای انتخاب کړو یا د غوکو بل راته جوړ. پژواک خبري آژانس د پېښو رښتینې هنداره.